څوارلسو راکټونو 14 ملکیانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. سلامونه نیکې هیلې د شاندار تلویزیون د یوټیوب چینل او د فیسبوک پاڼې مینوالو ښه راغلاست. نن سهار 8:30 بجې شاوخوا پر کابل ښار 14 راکټي بریدونه شوي دي. د کورنۍ چارو وزارت ویان طارق آریان په تازه خپاره کړي پیغام کې ویلي چې د کابل ښار په بیلابیلو برخو کې راکټي بریدونه شوي دي. هغه وایي چې دا راکټونه د هستوګنې په سيمو کې لګيدلي. د په خبره د لسمې حوزې اړوند سیمې د چارکلا د برېښنا برج، طاهري کوڅه، نعمت پلازا، سلام پوهنتون ته نږدې، ګل سرخ څلور لارې، صدارت څلور لارې، پل باغ عمومي، سپینزار سړک، د ملي آرشیف ترڅنګ لیسې مریم او 500 فامیلۍ هغه سیمې دي چې دغه راکټونه پر لګېدلي. آریان زیاتوي چې په دې راکټي بریدونو کې درانه مالي زیانونه اوښتي او ترڅنګ یې 3 ملکي وګړي وژل شوي او 11 نور ټپیان دي. هغه وایي د پیښې په اړه پلټنې پیل شوي، خو دا د افغانستان د دښمنانو ترهګرو ډلو کار دی. د عامې روغتیا وزارت وایي چې تر اوسه پر کابل ښار له توغندیو بریدونو څخه 15 جسدونه او 25 ټپیان روغتونونو ته لیږدول شوي. د نورو جزئیاتو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب او د فیسبوک پاڼه خوښه کړئ.